بسم الله الرحمن الرحیم. اول خو به د ټولو میلمنو ته ستړي مه شي، وایم چې په خیر راغلئ، ستړي مه شئ. او بیا به یې ډېره شکریه ادا کړم چې ما له دا د صدارت مقرره کړه. دې ته ډېر شکرداره یم او خدای د دوی ښه ساتي او الله د دوی خوشحاله کړه. زه په غزل درته وایم، ته بابا خو مې څه نه یې لیکلي او هم دلته چا نه ولیکله ورسره و په هغه کې هغه راله ولیکله چې ګرانه که اسانه ده بس تېره شوه، ګرانه که اسانه ده بس تېره شوه، ډکه د ارمانه ده بس تېره شوه. او څه به درته وکړمه د ژوند کیسه، څه به درته وکړمه د ژوند کیسه، جوړه د خفګانه وه بس تېره شوه. او وخته ایثار نه شوې ښه راغلې وه، وخته ایثار نه شوې ښه راغلې وه او ډکه د خندانه وه بس تېره شوه. وخته ایثار نه شوې ښه راغلې وه او ډکه د خندانه وه بس تېره شوه. او عشقه د یار ستا نه ګیله نه کړمه، عشقه د یار ستا نه ګیله نه کړمه، جوړه او کورانه وه بس تېره شوه. او غزل به ورته وایم چې پاتې شو سپکه په درنو د خاورې واړولې، سپکه په درنو د خاورې واړولې او څه کړي پښتونه په پښتو د خاورې. او هغه څخه میلمتوب د پلار نیکه د څه شو، هغه څخه د پلار نیکه لارې بېټه کړه حجرو د خاورې. او بل شعر دی چې ستا اوږده اوږده ویښته او زلمیتوب چې وینم، ستا اوږده اوږده ویښته او زلمیتوب چې وینم او ښکار یې د پېغلو په کمزو او په سپینه ږیره د کارکول په وروځو کوږي ښای دی، کارکول په وروځو کوږي ښای دی، د نر بچیه په شملو د خاورې په سپینه ږیره د کارکول په وروځو کوږي ښای دی، د نر بچیه په شملو د خاورې واړولې او ستا د اوږده اوږده ویښته او د اوږدو څڼو نظر، ستا د اوږدو اوږدو ویښتو د اوږدو څڼو نظر